عدل د حضرت عمر د مثال په بحر بر او ور عبد الله ابن عباس ندا بیان او ور عبد الله ابن عباس ندا بیان عدل د حضرت عمر د مثال په بحر بر عدل د حضرت عمر د مثال په بحر بر او ور عبد الله ابن عباس ندا بیان او ور عبد الله ابن عباس ندا بیان ناس په جماعت کې د حضرت او صحابه ذکر پکې راغ د عمر ابن خطاب کړي د نفس را زرا زرا حساب حق د تلاوت دادا کړي د کتاب نچرتا زما نظر دل دل بل بشر نچرتا زما نظر دل دل بل بشر داس عمل کړي بلا چاوي په قران عدل د حضرت عمر د مثال په بحر بر او ور عبد الله ابن عباس ندا بیان او ور عبد الله ابن عباس ندا بیان ابن عباس وای ملګرو زبد خپلو لذو وایم هالونا دلته کې ناستو په دې ځای جمعت ډکو پکې ډیرو عالمنا عمر د دې منبر د پاسا مسلمانانو ته کول نصیحتنا یواج نشورا حاضرا ویر یغست د عمر خواله ورزنا ماشوم بچه ور سرغی کی جنی دستر گزید اوخ کو باراننا سلام وکڑلو عمر تا سلگونی ولی پا جڑا وای حالونا بنی نجار باختم تالی ستاز وی زمانا لتا توکڑلو لاسونا دیو نشاکد شرابو منل دن کډیر می وکړ مینتونا زمان دا بچ پیدا شو ابو شمحمت اڑول د شرمونا حضرت عمر و حاضرین زمرا تو پوری کو انتظارونا وی خلیفہ چ عبد الله ابن عباس زور زما کورت لگ زما سر را پاس دغس یو سو مشرا نور شو سم دلاس ناست بو شم حډوډی خوړل بی وسواس وی نیوتی وخت د سر زان نکړ بچ نهر وی نیوتی وخت د سر زان نکړ بچ نهر خبا دی زان مول کی چی بیا نہ کوي ارمان خبا دی زان مول کی چی بیا نہ کوي ارمان عدل د حضرت عمر د مثال په بحر بر او ور عبد الله ابن عباس ندا بیان او ور عبد الله ابن عباس ندا بیان عمر چې دا خبره وکړه د شهزادن مړې په خلا کې ونخته لا تاسو کوم عمر اختیا بوای نور په دروغ سیوان کړی ګناهونه د يهودي دعوت تلاړي بچیا تا دین تسکلی شرابونه بنی نجار بخت ویتالی په یو جنۍ دی هلته پورته کړو لاسونه وایا رښتیا دی که دروغ دی د دې خبرو درنه غواړم جوابونه ابو شمح وایي رښتیا دی
توبه مې وستر نه شوي دا کارونه دا ټول قصور د يهودي دي دارو په ځای په ماسکلي شرابونه ما ته د وی یواز دي خاده د تلاوت دي کوي خلق صفاتونه اواز د دین په دي خاشي تدی دارونک یو سوکڑی گوٹونا عمر تک سر شد غسینا دزوی رپیگی دہیبت نندامونا عمر تک سر شد غسینا دزوی رپیگی دہیبت نندامونا اوائی العمر پتو بنی دخلاسی دالو کڑی دی کارونا سرا سر د شرمی دالو نشت دے پا ما کس خاطر د پردوخ پالو زوی ابو شمحی لاش دی ولی راوستالو راوستو عمر پی سر خلق شو تمام خبر راوستو عمر پی سر خلق شو تمام خبر حکم د حدوش لو افلحت پدا شانا حکم د حدوش لو افلحت پدا شانا عدل د حضرت عمر د مثال په بحر بر او اور عبد الله ابن عباس ندا بیان او اور عبد الله ابن عباس ندا بیان افلح سل کوڑی باور کی چیز وان زلمے نہ کبھی بیا داس جرمنا پشے زادہ رحم و نکڑی در نبکی گی پا قیامت کی تپو سنا افلحو یا کوڑی چی ورکڑی د شہزادہ د چغو خیجی آوازونا حلق میں د تند دے اچھاوے زد یو گٹھو بو کوم در نسوالونا مونگ بل تو باور کڑی نا دی بچی استانا پورا کی گی ارمانونا پزان پوئی گم چی زمراما پامارا زید زن کدن علامتنا نور در جون تمامی ناشتا درنگ یا سعد دفان دنیا نظما من نگزاری می سوک نوری پلار می ولار در سوک می نوری فریادنا موری دا خدای دا پار راشا پا ما خوالی دا زن کدن را غلی دینا موری پا مندو مندو راشا آخری وقت دا بیا باو کی ارمانونا پت دی کخکار دی هر سخدی تا دی ظاہیرا نشت دی پا ما کی دا خپل پر دی خاتیرا نا دا مسلمان لی هر زکوم نا دا کافیرا نا خراب اوم دا چا دا پار خپل اخیرا حکم دا غنی اکبر حکم دا نبی سرور حکم دا غنی اکبر حکم دا نبی سرور دیکھنا منم ز سفارش د بل انسان دیکھنا منم ز سفارش د بل انسان عدل د حضرت عمر د مثال په بحر بر او اور عبد الله ابن عباس ندا بیان او اور عبد الله ابن عباس ندا بیان چیلس کم سل کوڑی پورا شوی دل فراق د چغو خیجی آوازونا زتگی وم تگی شم پاتی روح زی بدن نظم اخلی رخصتونا ساران خیجی وقت خیر دے افلح نورا باند مکو گزارونا د پاک رسول صحابانا منت کبی عمر نور منتنا ابو شمح مرت چاووی نور دی دزوی دا جوان دا اوین زلا سنا دا عمر بی بی سادر پسر کو حضرت عمر تا پزار کوی سوالونا
دلس کوڑو پا بدلا کی دزوی دا پارا با پیادلو کم حجونا آزاد با ویلزی غلامان کرم دیر با اللہ پنا مور کم خیراتونا نرمی پیدا شوا پا فلح کی شرط پورا کئی ور کوی رو رو گزارونا حضرت عمر ور تغصا شو مان شرمی گی خدین ندرز شرمونا مانت حیا کوی دا خدای نکڑی شرم راک کولا مات شو جلت عمر کرم نکوی گزار پزورا ولی شلی نرم مریک پاتی کی گی خوری بسل کوڑی دا جورم نمنم دا یو نفر دا غادی دا رب امر نمنم دا یو نفر دا غادی دا رب امر لس کوڑی لپاتی ویچی روح تی شوروانا لس کوڑی لپاتی ویچی روح تی شوروانا عدل دا حضرت عمر دے مثال پا بحر بر وور عبداللہ ابن عباس ندا بیانا وور عبداللہ ابن عباس ندا بیانا لسی پمڑنی پی پورا کڑی پتن دی خکل کو بیا پی اوخ کی تو یوینا دا خد رسول خاطر دا پارا بچے زمان دی کی مکڑ خفگانونا پا شریعت باندی میں پاکڑی امید پاک اللہ دی ماف کڑی گناہونا روح چی دی ورش پیغمبر تا رسول اللہ تزما وای سلامونا دا عمر زوی کفن دفن شا حزیف اولی دل دش پیدا سی خوبونا رسول اللہ سر پخوا کی پشنو جامو کی د جنت کوی سیلونا رسول اللہ وی حزیفاتا حضرت عمر تزما وای سلامونا عدل انصاف دا سی پکار دے لک داتا چی چنگ کڑی دی کارونا کسوک تمام جہانو گوری حضرت عمر با پیدا نکڑی مثالونا لارا غازمان لارا غوث بد چان دا انصاف تما کوما لارا غازمان لارا غوث بد چان دا انصاف تما کوما پاتی اس پخلا برائی نا مسلمانی دا نشت انصاف عدل پارس کی بیمانی دا غوارو انقلاب دا ظلم دا حکمرانی دا مونگ مقرر علاکو خان چنگیز خانی دا ویچی خطیر خنجر غصش دا ظالم نصر ویچی خطیر خنجر غصش دا ظالم علم نصر وای محراب گل مظلوم بشی بیا پا امانا وای محراب گل مظلوم بشی بیا پا امانا عدل دا حضرت عمر دے مثال پا بحر بر وور عبداللہ ابن عباس ندا بیانا وور عبداللہ ابن عباس ندا بیانا